মোহাম্মদ ইউসুফ কুরেশি নুম দে ও দেব হোসেন মোহাম্মদ খান কে তকরিবন নিসব সদে না দে ইমামত ও দে খিতাবত ফরাইজ আঞ্জাম ওরকম মোহাম্মদ খান সে জুমা চে দে সুবহ সরত ডটো নন্ডুই জুমা তে ও তারিখি জুমা তে আলহামদুলিল্লাহ সুমরা দে ইস্তিমা পদে কে দাম মুজনো বিয়া খাস কর দে জুমি কি গি তোমরা পুরা সুবহ সরত বলকে জদা کہ په افغانستان پورې په ټول علاقه کې دا ټکړه والا تر هغه د افغانستان آخري سرحد پورې دومره بل جماعت سه چې په هغه کې دومره زیات اجتماع وي او دومره زیات خلک حضور کوي. تقریباً پنځه زره خلک دلته لمونځ کولی شي خو پنځ هزار نه زیات خلک راځي ځکه چې خلک چې دی بار په سړکونو کې او په دوکانونو کې او په پاس بالاخانو کې دلته هم د جمعې په ورځ باندې او د اختر په ورځ باندې ولاړ دي. صحیح طریقہ باندھے دے کار شپدی کے شیرپو خان پدور کے دل تکار سے ہو جماعت پر مت سے دیا دارانہ بات نہ دش ہے دے دجن بکار دی حکومت تو چھپدی باندھے خصوصی نظر کی اور دی جماعت کی چکم دے کے رنگ وغیرہ خراب سے دیا چل سے پلسر کے پر پیغل دے پھر لکھ خرچہ تھا